دغه ملګرو څنګه نننې ویډیو خاص کر اساس د لپاره د موټیویشن د لپاره دا چې الحمدلله چې یو وړو کې یوټیوبر ما نه مې داسې او غټ سبسکرایبر دي او نه راسه دومره فرندز ته په الحمدلله د سوشل میډیا نه چې انلاین ارننګ دي د هغه په ذریعہ باندې الحمدلله نن یو لیپټاپ ځان ته واخیستو نو ډیر زیات خوشاله یم نو کم از کم تاسو هم آنلاین روپو وګټئ فیسبوک نه وګټئ یوټیوب نه وګټئ چې زندگی مخ شي او الحمدلله الله پاک دې مقام ته نن ورسولو چې یو لیپټاپ هم ځان له د آنلاین د روپو باندې واغستو نو هسته موټیویشن لپاره دا ویډیو شیر کوم نو ډیره مننه.